زله شنګله کې د 13 دوه ورځې راسي د ووري لړۍ روانه ده. خو دې ووري پرون 15 بجو نروستو توفاني شکل اختیار کړی دی چې تر اوسه پورې په ضلعي کوارټر الپوری کې سلور پټه شنګله ټاپ باندې شپږ نیم پټه، یختنګي ټاپ باندې شپږ نیم پټه، چې کیسر کنډو باندې سلور پټه، مناګو ټاپ باندې یولس پټه ووره پرېوتې ده. په زله شنګله کې د ووري د دې لړۍ د وجې نه په مختلفو پیښو کې سلور کسان مړه او دوه زخمیان شوي دي. د زله شنګلې ځمکنۍ رابطه په مکمله توګه ختمه شوې ده او د مین د گریٹ اسٹیشن 1,32,000 کی وی لائن هم غور دے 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 د گریٹ اسٹیشن نا خوارشی وی الپوری او پورن سب ڈویژن تا تلون کی یول زر لائن خو په بش پړ توګه تبا دے چې مکمل دوباره جوړول غواړي. چکیسر تحصیل تا د بلی لائن هم غور دے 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 مقامی ولس د سخت تکلیف سره مخ شوی دے او د خیبر پختونخوا وزیر اعلی نه د خصوصي اقداماتو غوښتنه کوي. دا وای اعتراض هم ته د ډیر زیات تکالیف جوړ شي دی، ټول روډونه بند دي او بجلی هم نشته ده، د ټلیفون تارونه هم تقریبا لکه ټوټل لکه پی ټی سی ال والا هم بند شوی دي. او موږ د حکومت نه د خپل مشرانو نه خاص کر وزیر اعلی نه دا دغه کو پر زور کا اپیل کو چې هغه لکه راشي او زمونږ دل دکې دی دغه دغه کی ازالو کی او د بجلی د پولونه وغیرہ روډونه د آزاد کی او د خلکو د سخت لکه تکلیف کی مبتلا دي. اسپتالونو ته لارې بندې دي، خلکو په غرونو کې مالدار مریضان هم ډېر زیات پراته دي، هغه هم اسپتالونو ته نشي راتلی او ډېر سخت تکلیف دی. او کېدای شي مطلب دا چې روډونه له دې وخته نور هم لکه بند شي، نو موږ ته د خوراک څښاک د وړو ډېرې تکلیفات هم ډېر زیات جوړ شي. پوه شوې شانګله بنده بلډوزر څه انتظام نشته، روډ دا مخامخ جوستاسو د مخې پروت دی او نور مریضانو د اسپتال د روډونه زما مرګري خبره وکړه جو دغه یو تکلیف دی لکه دغه نه جو پیادل روان دی جدا زنانه نارینه جو گډ وډ روان دی دا تکلیف دی چې دلته ډېرې زیاتې واورې وشوې او روډونه زمونږ بند دي، بجلیان هم لکه ستنې ځای په ځای باندې ارتوي شوي دي. زمونږ د وزیر اعلی خیبر پختونخوا امیر حیدر خان هوتی نه دا مطالبه ده چې د شانګلې لپاره سپیشل سدسې ونې پروګرام وکړي چې یاره د دې دا روډونه او دا دغه وشي چې موږ ته ډېر زیات تکلیف دی. او دلته کوهستان نه خلک راغلی دي، نور ځایونو نه خلک راغلی دي او دلته پسوشي دي او بس په دې هوټلو کې پراته دي. زمونږ د صوبایي حکومت نه دا مطالبه ده چې هغه د شانګلې لپاره خصوصي پیکیج ورکړي چې یاره دا خلک ډېر زیات دغه شو وسوم واور ورېږي او د پرون نه پرېسه دا واوره شروع شوي. د طوفاني اور د دې لړۍ د وجنه په شنګله کې د خوراکي سيزونو قلت شروع شوه دی، د ګیس سلندري ختمي شوې دي او د تیلو بوران هم را روان دي. مقامی ولس د حالاتو سره د مقابلې کوشش کوي خو د توفاني وورې دا لړۍ وس قدرتي آفت طرف ته روانه شوې ده. د یو اندازې مطابق د شنګله د روډونو د صفایي لپاره د ډیر شو پورې د بلډوزر او دغه شانت کې د سټاپ ضرورت دی او د سره د بینه نظام په بحالې باندې به هم په کرونو روپو